औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कतुनको اوریدونکو دا خو زه د پلې شمالي علاقه موره بانډه چې کوم ویلې کېږي هلته کې راغلی وو پروګرام خپرونې له، او زمونږ سره نوی شاعر کوم چې د دې ځای اوسېدونکی دی فضل ریحان باچا، هغه ته په خپل پروګرام کې په خیرالې هرکلی وایي. مننه، تاسو ته هرکلی وایي چې راغلی. څنګه یې؟ خیر. تعلیم عصري علوم یې حاصل کړی نه دی، خو به هر حال خدای پاک له دا طاقت او توفیق ورکړی چې لیک لوست کوي شي. نو نن ګورو د دې شعر و شاعري د ادب په باره کې به د دو سره خبرې اترې کوو. نو تاسو ډېره مننه چې تاسو راغلی. بس زموږ خو دا ساده بادامات ګډ شعرونه دي. ټیک دی. سترګو کې غټې غټې اوښکې وې اختر کې ژړل، سترګو کې غټې غټې اوښکې وې اختر کې ژړل، بهر راوتې وه کوڅې ته او په ور کې ژړل. ما چې هم ولید د زړګۍ مې پرې ډېر وسوځېدو، ما چې هم ولید د زړګۍ مې پرې ډېر وسوځېدو، زړې جامې وې اغوستې زوړ څادر کې ژړل. زوی مې الوتې د ماکه کې خو ما ونه لیدو، زوی مې الوتې د ماکه کې خو ما ونه لیدو، یو بوډۍ خیابلې ګرځېده په پېښور کې ژړل. ریحانه هغسې لا دا منظر په زړه ورېدو، ریحانه هغسې لا دا منظر په زړه ورېدو، ګل ملکنډ به یادوو په خړ خیبر کې ژړل. تاسو څنګه موقع مناسب هغسې شعرونه خو ما سره نشته دی جی، خو بس ښه دې خوا به درته ووایو. ښه، دا خو ډېر ښکلی غزل تاسو پیش کړو چې پای کې تاسو د قام سره چې کم کېږي او شوي نو هغه خبرې مو راټولې کړې وکړې. داسې بل زمونږ د دې کتونکو اورېدونکو سره شریک کړئ ښکلي شعرونه چې خوندونه دې ترلاسه کړي. ډېر قسمونه یې خوړلي وو خو بیا رانغله، ډېر قسمونه یې خوړلي وو خو بیا رانغله، زما د غریب نیولې شونډو ته خندا رانغله. د دې د پاسه په ځان څه وکم څه چل نه راځي، د دې د پاسه په ځان څه وکم څه چل نه راځي، هغه په کوډ تعویضونو د ملا رانغله. زما چې خوله به خوځېده ما بینامه اخیسته، زما چې خوله به خوځېده ما بینامه اخیسته، د زنکدن په وخت کې هغه بې وفا رانغله. یو سړی ناست او د ځان سره یې داسې ویل، یو سړی ناست او د ځان سره یې داسې ویل، زه په دنیا پسې ځم ما پسې دنیا رانغله. ریحانه ټول عمر دې وینې د خپل زړه ورکړي، ریحانه ټول عمر دې وینې د خپل زړه ورکړي، د دې د پاسه دې په یار کې هم وفا رانغله. ډېر ښکلی، ډېر ښکلی. ریحان بھائی شعرونه خو ټول خوندور دي، خو تاسو راته یو شعر داسې ووایه چې هغه ستاسو د خوښې. زما د خوښې کې دي تاسو اورېدلي هم وي. ټیک دی. چوپه چوپیا ده په ګودر کې اډو شور نشته دی، چوپه چوپیا ده په ګودر کې اډو شور نشته دی، په ګودرو لګېد بندیز که پیغلې کور نشته دی. پښتانه شته خو روایات د پښتنو نه کوي، پښتانه شته خو روایات د پښتنو نه کوي، اوس په حجرو کې د زلمو ټنګ ټکور نشته دی. دا زه ریحان لکه مجنون سر په سارا ګرځمه، دا زه ریحان لکه مجنون سر په سارا ګرځمه، بغیر د یاره مې ګزران په کلي کور نشته. دا زه ریحان لکه مجنون سر په سارا ګرځمه، بغیر د یاره مې ګزران په کلي کور نشته دی. دا زه ریحان لکه مجنون سر په سارا ګرځمه، بغیر د یاره مې ګزران په کلي کور نشته، بغیر د یاره مې ګزران په کلي کور نشته. دا و زمونږ سره فضل ریحان چې کم د پلې سیمې مورې بانډې سره تعلق لري، د هغو سره زمونږ خپرونه او پروګرام ریکارډ شو. بلې کې پروګرام کې به انشاءالله بیا تاسو ته مخاطب کېږو. دا وخت مونږ اجازت غواړو. کیمرامین قریشي پلې سره، انجینیر شهاب شان د پلې ګلونه. والسلام.